دا کله میندم داسې چې چغلې کوي، کله پلاران هم داسې چې چغلې کوي د زامنو په منځ کې، یو زوی ته یو سوی بل زوی ته بل سوی. دا پلار د اسمان د مورګې نه نه دی راغورځېدلې چې ګنې پلار به ټول عمر پټي کوي او مور به ټول عمر پټي کوي. نه پلار دغه دی پټي کرې چې پلار دی، مور دغه ځای پټي کرې چې مور ده. باقی کله کله د کور پروانولو کې، کور کې د ګوڼا په والو کې، د منداړو په جړکولو کې مین کردار دار دغې موري چې کور د هغې د لاسه رواني، د هغې د غلطو فیصلو د لاسه، د هغې د ضد د لاسه، د هغې د انا د لاسه، د هغې د خپلو هغه غصې د لاسه، د حسد او د ناسودۍ د لاسه هغه کور د مور د لاسه کله رواني، کله د پلار د لاسه چې هغه د زامنو په مینځ کې وړې راوړې کوي. یو زوی ته وایي تا به کریاب کما او بل ته وایي تا به دریاب کما. نو پلاره دا خو تا ګرنیټونه خښ کړو، دا خو د زامنو په دې کور کې تا بمونه خښ کړو چې یو ته یو سوی بل ته بل سوی. دا بمونه دا ګرنیټونه دا به پلاره یو ځل ډزیږي، دا ستا زامن به اړمیږي، د دې به په مینځ کې دشمني جوړیږي او په دې کې به ذمهوار تی، ځکه دا سرنامه ولا تا کې خوده. د شر او د فساد جړی ته وګرځېدې، کنی ته خو هغه پلاره چې اولاد ته یو شان ګوره، د اولاد د تربیت چل زده کا، اولاد ته دې اولاد ووایا. پردو بچو ته بچی وای هغه را نږدې کوې، په هغې سودونه کوې، په هغې باندې پیسې ګانې لګې، هغې له چکرې ورکوې، په هغې باندې لکونه او زرګونه الوزه. دا مینه دا سودونه دا د خپلو بچو له ورکه، د خپل اولاد د بچي د تربیت چل زده کا. ته به هغه پلار یې چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې د الله نه ویریږې، پلارانو د الله نه ویریږې. او ساو بین اولادکم، د اولاد په مینځ کې برابر والی وکې، دا نه چې یو له څه ورکې او بل له نه ورکې، یو باندې تعلیم کې او بل باندې نه کې، یو باندې خرچه کې په بل باندې نه کې، یو له ځمکه ورکې بل له نه ورکې، یو له کور کې نوم لیکې بل له نه لیکې. نه، دا ټول ستا اولاد دی، ستا بچی دی، خپل اولاد سره انصاف وکا، بے انصافی مه کوه، کنی دا بے انصافی به وروستو شر او جګړه او فساد جوړ کی پلاره، او دا بامبړی بستا د لاسه لګېدلی، او ته به هم په دې کې عذابېږي. لکه څنګه چې په دنیا کې د مرګونو سرنامه د آدم علیه السلام هغه یو زوی یخې ده چې قابیل د هغه نامه وه چې ړومبی مړی کړی و، په مخ د ځمکه باندې قتل یې کړی و، او اوس چې قتلونه کېږي نو وي د هغه په کې حصه ده. د هغه ړومبی شروع دا عراغ یخې وه، دا بنیاد هغه یخې و. نو پلاره ته هم د اولاد په مینځ کې د شر بنیاد مږ ده، د جګړې بنیاد مږ ده. اولاد ته دې اولاد ووایا، لور ته هم بچی ووایا، زوی ته هم بچی ووایا. په لور باندې عمو داسې خفه شه په درد باندې لکه څنګه چې په زوی خفه کېږي، لکه څنګه چې زوی له ښځه ګورې دغه شانتې دې لور له عمو ښځه وګوره، لکه څنګه چې دې زوی د مرزا تپوس کوې، د دې زوی د رضا تپوس کوې چې زما بچی په کوم ځای باندې رضایي زه به ولا هغلته رشته کوما. دغه شانتې دې دا بچی هم ده، دا نه چې بد دا ورمنډه دا مې لالا ته ویلې را، دا بله مې کاکا ته ویلې را. ولې داسې خو سړی سړی بادرنګ هم نه ویشي، داسې خو سړی ټیپر هم نه ویشي چې دا مې ده ته ویلې را، دا مې هغه ته ویلې را، دا یو نیا ویلې را، دا یو نیکه ویلې را، دا یو لالا ویلې را، دا بل پینډی کې لالا سره اشنا او ناغه ته ویلې را، دا بل دې دی کې دې سره په کارخانه کې بوس او ناغه ته ویلې را، دا بل زمونږ باغوان او ناغه ته ویلې را، دا بل مونږ سره نوکر او خدمت یې زمونږ ډېر کړل دې هغه ته ویلې وا، دا بل کور ته ځي راځي مونږ کر اړو کې لوي شو، دا یو نیا پکې دغه یو ته ویلې ده. دا رته چا ویلې دي نره دې جنین هم ته پوسو کا دام دغه حق لری، کم حق چې ستا دا زوی لري چې ردنه تپوس کې د دنه اجازت اخلي د ده په رضا باندې فیصله کې، هم دغه فیصله د دې لور په رضا وکه، ګن بیا به شرمېږي نه، بیا به ملامته کېږي نه، بیا به وروستو د لاس غوټه په غاښ باندې نه پرانه دي. کنینو
نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو چھ پلارانو دخپل اولاد پا منس کے انصاف او مساواتو کے بے انصافی دا مکوے او اغا پلار منی کڑیو چھ نا زپا دی خبر باندے گواہی او شہادت تاثر نکو ما چھ تو دی یو زویل ورکے او نور لین ورکے یو بچیل ورکڑکے یو شانواتا گوری بل تا بل شان گوری ننا اپا حکم الجاہلیت یبغون دا دا جہالت او دا جاہلیت تیسلی دے پسی با نگر دے دے اسلام تیسلی را غلی ری جا الحق و زہق الباطل حق را غلی ری او باطل تل ری نو کل دا پلار دا زامن و پمینس کے دا وڑے او را وڑے کئی کل دا مور دا بچو پمینس کے دا وڑے او را وڑے کئی نو کور دا غم بشران و دلا سروانی او کم کور چی دا مشران باباروان کی نوجوانان او کشرانی بیا جوڑو لے نشی او کنا